تن پر من بچا خان تر وشاش کدا ارجن خدای ور مختاش کو پت روز بودم تا قشن تن تن پر کولی تن جو روز نیو پات و مو چرای من تو چدا مجھے سفر پر غلط کر رہا ہوں میں نے خان سال جب میں گلی چی من سر آئی ڈاکٹران جشتا اور سٹیشن بے رہا ہوں پاس چیزا بے گو میرے کے جپان میں جارو فوج کی نشتا میں شپک ڈاکٹران روان شوی پیر شوی ڈاکٹر سے بے مشہ ہو دے لیے گیشنا میں بھی دشتا لے لکھائیں لکھائی جونے ہوا دا روح کی توٹ پاسے کنگی ہوا دا میں سو خدا افغانستان سر داران زامن سو دلتا دیرے خلکو زم پکې باچا خان افر کړم زړه په دا یو ځای ما وته څه بدوی چې ما د پښتون په څون په وځوای ها ما د دې نه ټول نه نه وکړ او په ستوري نه د کوم ډېر له جوړې کړې یا په دې ته نه سپېڅلې دې چې دا څه بزګ مو چې ته دا څه وره اوس مو کړ ما په یو باندې په څون ته نه راکول ما نه وې په یو باندې کې ځو نه هم کوټه ته لاړم کورتن بابا لنه ته چې تر هغه موږ راځو کې ډېر شاو مونږ به له دې ته کېږي مونږ به څه ویلې به په بهر ته او مونږ به په هیڅ سره ته ځو نه د رشتہ دارم نه ماشه نه خپل مونږ دي مونږ به مونږ له خپل ته ته بیا به تخکینو هغه ته چې زه خپل ته ته په اړه یو پښتو یې نه ساس کې ته د کور درم او به زه دې تلر شم او نو به سره بیا مونږ مشه پاتې شو